السلام علیکم و رحمت الله. دا ستاسی پوښتنه چې دا بعض خلک وایي چې دغه سړی صاحب کشف دی یا الهام لري، دا څه معنا ده؟ دا د دې معنا دا ده چې کشف لري دا سړی، نو اصل کې الله سبحانه و تعالی دغه نفر ته وروښيي چې دغه پلانکۍ سړی یا د پلانکۍ کار اوس چې آینده کیږي هغه څنګه کیږي. جته د غیب علم نه وای چې دی د غیب علم لري، غیب علم خو نبی لا نه لري علیه السلام. نو د بزرگ یا د خدای ولی څنګه ولري؟ نو دا اصلي کې دا معنی چې دی یو شی وویني او پرده باندې کشف وسي. کشف معنا پرده زنده استه سي اشی ور معلوم سي. کله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دی چې اودس پته یو چا به اودس تازه کوي د دوه مختب، انو دا په حدیث مبارک کې راغلی دی وای سړی چې اودس تازه کړي هغه ګنا چې په سترګو کړی دی، په لاسو یې کړی دی، په پښو یې کړی دی، هغه بیرته دا ګنا وي په دا اودس کې زمزتوی سي الله تعالی پاک کړي. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه صاحب کشف د به دا لیدله په خپل سترګو به لیدله چې لاسو یې چش ګنا کړی دی، غوږو یې چش ګنا کړی دی، سترګو چش ګنا کړی دی، هغه به د اوبو سره تیدلی. انو دی صاحب کشف و بیا نو دا جلا خبره ده چې د الله تعالی صدوا وکړل لې الله تعالی دا غرسه استکه ولی دا کیفیت چې تا ما ته راکړی درسه استکه ولی چې ما ته د خلکو ګناوي را معلومیږي. څونه غټ سړی و مړ د خلکو په ګناوي پسې چود چې په دا سړی کې کم غلط چې د نعوذ بالله دی به دا ګناوي را معلومېدلې، بیا هم الله تعالی تل یا الله راسه استکه چې دا د سړی ګناهی ما ته معلومیږي، ما ته ښه خوند نه راکوي. او بیا نو دی داسې سوچ یو څوک پیلیدی چې اودس پې تازه کوي دا به نور معلومېدل. نو دای مې یو مثال هم درکې او یو کیسه مې هم درته وکړله چې دا صاحب کشف دغسې چې ده ته ور معلوم سي چې دا اوس چش کیږي، دا مخامخ چش کیږي، او بل سړی ته نور معلومیږي. نو دا الله تعالی خپل دوستانو ترکی خپل ولیانو ترکی اوس نو دا کشف چې کدا د شریعت پر مطابق یې د شرعي لارې سره د اسلام سره وړ خوري ناغه خو قبول دی، او کدا سی یو ټګان را ولاړ سي چې زه صاحب کشف یم ما ولیدی چې پلانکی دا اس غلا کوله، بعض خلک په دنګشتری کې غلا ویني، دا علما نه خوشي. دا سی نور شان هم جوازې وینم چې نه ویني زه صاحب کشف یم. وو کاغه د اسلام سره وړ خوړی نو بیا هغه صحیح دی، او کدا اسلام خلاف دا سی یو خبره و د شریعت په خلاف خبره و نو دا معلومدار دا شیطانی شی دی، دا د شریعت په مطابق د سنت مطابق شی نه دی، دا غس سړی سچ به سړی ځان وساتي. السلام علیکم.